او رونو دمو چې قتل په پټ شي قتل نه پټ کیږي ها د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ یو سړی اوغه تجارت باندي لار او دی امیرالمؤمنین دی نو هغه سړی چې تجارت د پارا لار نو داغه خزوه دې خزې یو شپګو کسان سره تعلق جوړ اوس د دغه سړی د بل خزینه یو زیو هغه بکورت با دن بار کېده دې کسان نوم دی دې خزې نوم زینب چیرې راځه خدای سړید دې بلې خزې نه چې کوم زویږه غمل شوې ده, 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 ده غم دا. نو ده ده دا خدای د وژنه منګر سوا کېګ او دې د مخنه لری کول پکاردې بس اغه دې خزې چې کوم مغه مرګريو یاران اشنان اغه الکه ملک سره دې خزې وو کسان برابر عادل او بس د منځ نه ډړې تک دې خو ال غیب شو پټنه لګېده دې خزې غوبل جوړک چې او چېچا چی مړکړی هغه د لداشی کې او د لداشی کې او خیره یو له دا قص داغه د مکرغه جړې شروع وکړه واقع په صناکه پیښ شو عمر فاروق رضی الله عنه سوال جواب راغی چې را داسې حالات پیښ شوه دي معلومات وکاو یې اوسړي پلاره تیرې دن یو ځکه کوي او پاږي کوي باندې د مچې باندې دې رضایت ارغه خبر دا غی علاقه چې کوم قاضی داغه خبره ورسیده دا شیر پدیزه کیغه مچې دیزه کی, کی بنګیږي ګور تاسو ته تا موي مای قتل نه پټ کیږي خامخه خبره اخیاره کی دا تبر چې وي دا خشاکې منغ وتره تبر والا وای چې تبر والا وتو کنه او دا تبر والا نو یو سړی دی یو تبر والا مېل مش چې مېل مشو د دوستانه ورسره و دې لاړو کور کې ول خوراک تیار کړ نو چې کله هغه خوراک روړ نو په درسته خان باندې کې خول په هغه ډوډۍ کې دوه دو تتران مول سرکړې د هغه مخې ته کې خول دل وته د ملم چې کله هغه تتران او کتل چې دا خو دوه تتران دې سرکړې شېری نو وی خان دل ډیر زیات په کلس کلس یو خان دل هغه قربوته ویره ولدی اوخان دلته برواله او تویداشه ده دا خنداسه خبر اخونه راغلیو دي خاندل ولي يره وي بس پريدا سه خبر راترا ياده شو او توینا ماتبوي ما, ما پور ديو خاندل اخر دي خوراک پور ديو خاندل سپور ديو خاندل دیو تو يره بس پريدا او توینا البراتوي دیو تو وي وي ما سو وختير شو سو زمانه کې به ماغ لا کوله دا کبه مکوله شو کبه مکوله دخل کونه مې په زور باندې پیسې غشتې نیازې کې په صحرا کې ومه او یو تاجر باندې تیرېد هغه مګیرک هغه سر سره چې څومره مال او دولت هغه مټول دا غنواغشت بیا مې داغه د دا قتل اراده وکړه ما وې دې وزن هغه چې په شو چې ما وزنی ماته ډیر زیات مې نسما جاتوک دېر زیات زارې راتاوکلی زمما شومان بچی او د غوی ګورلو ساسر نشته بغیر زمانه پیسو کې د غرض او چسمره مال او دولت هغه مې دل درک زمما په مرکه خیر تاله تاله ګوتله صدر زی ډېر زیات مينتې راتاوکلی لیکن زمما په اسره هممرانه دا شي خې طرف ته وکتل کسو کې چې زاوواز ورکم چې دنه مخلص کی ګس طرف ته وکتل شاه تر سوې سو کې مون موندل چې دې د ول اواز ور کړې او د مدد یې کړې او دې ایمان اخلاص کړې یو د تیترانو نو هغه تیترانو ته چې وکتل نو هغه تیترانو له اواز ور کړې چې تیترانو تاسو ګواهان اوسې چې دې ظالم په زور زمانه پیسې واغشت او اوس بی ګناه ما وجین نو تاسو بماده لپاره ګوي کې تاسو ګواهان اوسېګې نو چې اوس مې دې دوه تیترانو ته وکتل نو ماته هغه واقعاره ترا یاد شوه چیرې دا دومره بي وقوف انسان دي چې تېترانه په ما باندې غوا کول چې تېتران به زما لپاره کوي کې نو دا هغه بي وقوبتوب هغه را ترا مخ کې شو دا دومره بي وقوبته تبروالات عشقې قصو کړه دا غي تېتران وګ وخې خوړې خو هغه ته برواله ځان سرووي کې دي شي چې کم تی ترانې در باندې غوان کړی اغه هم دا چې پدرسټخان پراتي غره توم دخ کوي غاګي ورتونک او لا لا خبره پولیسه علاوه یوړه چې زما په مخ کې اقرار کړل اغه پولیسه علاوه سره یو نیو ډب دبې بوله ور کړی سړی په خپل باندي داد شو چې او دا تاجر دا ما وجلې دی پاږی کې هغه سړی لاسا زاو ورک راغه په کې قصاص نو دا مو چې قتل نه پټيږي تتران کې الالم شي خو دا غلال تتران بم یو ورګو یو کی نو خیر خبره مې دا سلمغه کول نو چې پاری کوي باندي کلمه چې بنګې دې خبره لاړه شهر پدی کوي باندي مچه بنګيږي دې کې سشتہ دغه د سلمات چې د رقم د زینب چې د کم یاران دغه قسم راغې او ډیر خله کرا لې دی وتوي چې تاسو ما را سې پور یوټلې او ما ورکو سکنو زب معلوماتو کم, اغا اغا کم و و دی چې کله ورکو سکنو اغه لا شغه چې کم لکه وجلې هودي کوي کې غورزول او غي جاخړو ماخړو کې پټک او چې بار تیروخ کې وېسم په کوي کې نشته یو بل کس هغه وې تاسو ما ورکو سکې نو چې هغه پرسباندې او تړاو اغه ورکوڅکه اغه کوي چې لاندې ګوګونو کې ګوتی واله اوه قالق چې مړکړې وغه تیروک هله کوي تخمخ کې ورکوښې تاخوي چې پکې نشتا او د خو تعداد یې روخک بس په هغه شک پیدا شو خیر چې هغه معلومات یې وکړل اغه لږه سزا ورکړه با سغه یو یادت اغالوي وې دا منګه وجلې شپک کسان حضرت عمر الفاروق رضی اللہ عنہ ته سړی خو د شپګو کسانو وجل شيخه دا وسري صاحب او کسان دي اغه شپګواله کسان پکې عمر الفاروق رضی اللہ عنہ داوینه ستونو وال خلق وتوی وجلې یو کس او دا غې په مقابلې د کریمکل شپګ د دون کسان پکې ملکل وی کدا ټول اهل صنعا د دې الک په قتل کې شریک شوی دا ټول بموجب دا پکېنیстаў چېرای یو سړی راغې یو کس یې مړکه نو هغه یو به مړکه او کلهس کسانرال یو سړی یې مړکه لس بنه مړکه بیا خو به یو سړی په قتل پسې شل زی وی بچی په شل کس به مړکونه یو خو یو د منشل یو نو قصاص به پکېنی نا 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 قصدا عمدن ک شل کسانم راشي سل کسانم رالن یو سړی قصدا عمدن مړکه هغه سل کسان به قصاص کیږي د غوی باندې به قاضی پیښله کوي خو چې غواهان به موجود شي عادلان دغه جج او د قاضی خبره نورو نو قتل نه پټ کیږي ها او پیښلې چې انصاف وکنه نو د عمر الفاروق رضی الله عنه زمانه ته وګوره خلک سمره خوشاله د انصاف پیښله کيو عالم لچا په مساله راوړه هغه به د انصاف پیښله کوي